یو خو د مزدورانو خښتې ګاډې واډې ایښي څوک یې چېرته ایښي څوک یې چېرته یې سم یې په ترتیب یې سړی کوي یا الله پروردګاره ته ورېځم راغلی یا الله پروردګاره ته یې شین کړي یا الله سود کوي باران ورماوری یا الله ډېر بقایا یم هم د کویلې بقایا یم هم د لرګو بقایا یم یا الله پروردګاره ته سود کوي ورماوری ډېره ښکلې خښته مې جوړه کړې چې دا خښتې ریډ مې پکې ښه ووځي بول چې افکار زېمه ټولې به لاندې کړي یا الله پروردګاره ته خو سود کوي ماوری یا الله دې نه شین یې غواړم شین یې کړي یا الله پروردګاره وای وای د لال مې غنم مې کرلی دي ساګ و دا ټول پټي مې کرلی دي و یا الله یا خدای پاکه پروردګاره یا الله رب العزت ته د خیر و د رحمت ته قدر د حاجت ته اوبه باران وروي زموږ په د غنمو باندې چې ښه ډېر غنم مې وشي و ډېر بوس مې وشي و بوس والا میخې واخلم و ښه ډېر غنم مې وشي چې په بل کول پرې مې بیا ورسوي یا الله نو یا الله رب العزت ته خیر و د رحمت ته قدر حاجت ته اوبه باران وروي ځکه چې لال مې غنم کرلی دي او چې دا په باران باندې پړه نشي نو بجلی خو ښه د پاکستان کې داسې حالات دي چې نشته دا څه دوا چالو کړی د الله رب العزت نه د بارانه سوال غواړم دا غنم ته وکسه لال مې غنم دي دا به په څه شي ځکه دا ورېځې راغلې موږ باټې وګورل دا تو باټې سره مو څه کور دی پرې چې په ټولو خلکو د خیر او د رحمت ته اوبه باران وورېږي خلکو د لال مې غنم کري دي تو سره خپلې باټې غم دی ټولې خښتې به تابه شي چې باران وشي نو پرېږده د ټول مخلوق غم دې سره نشته دی و د خښتو غم دې سره شته دی دا بل کور دی که سوال دې نیولې ځکه ورېځې صبر وکړه څه چل دی بڑا عجیب دله روشو عجیب داسې روشو دله دا څه شی راخست دا خو مړه ډېر کما کله زه ګوره د الله رب العزت نه دا سوال غواړم چې یا الله ته د خیر و د رحمت ته قدر حاجت د اوبو باران وروي د غنم د لال مې غنم دي چې دا وشي واجب زه که دا غوړي دا که نه چې باران ووري ګول ته موږ د خښتې ټولې تابه شي باټې هم دو لږ صبر وکړه تو خلوی په دا ښه کال هسې به ویوي خیرې ورته نه شو کړی چې خښتې باران وورېږي ښه ټوټه ورکه شوې او ټوټه نشته نه یې غریبانو کور شي اوس یو د ولینده سې پروت دی پرېږده هغه لږ وکړو ګرونې خو خود داسې وتو ته یم خلوی دیکین وکړه چې ګوره پاکستان اوبه مخکې ورځو کې ډوب کړی و چې اوس هم دوړه شپږ نیمه زره ته توړه ورسېده چې هغه دې وشي دا کڅونه دې وشي خلو که دوړه ارزانه شي نو څه شي لا کوي ټولونه